أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. سورة نساء سلورم پارا آخری آیت مبارک ده هغې ابتدائی حصہ. مخکې آیت مبارک کې د میرنا مور سره نکاح کول د هغې حرمت ذکر شو چې دې سره نکاح کول حرام دي. اوس د دې نه وروستو د باقي زنانو تفصیل بیانوي چې هغې سره نکاح کول دا حرام دي. دغې زنانو ته محرمات ویلی شي چې دې زنانو سره نکاح کول دا حرام دي. بیا د محرماتو درې قسمونه دي. لومبنی قسم هغه محرمات ابدیه ورته ویلی شي، یعنې داسې محرمات، داسې زنانه چې هغې سره همیشه دپاره نکاح کول حرام دي. نو په هغې کې د نسب په اعتبار سره اووه محرمات د دې آیت مبارک په ابتدایي حصه کې ذکر کړي دي چې دا اووه قسمه زنانه داسې دي چې دا دې سره نسبي رشته ده او دې سره نکاح کول همیشه دپاره حرام دي. په هیڅ صورت کې د دې سره نکاح جایز کیږي نه. دې ته ویلی شي محرمات ابدیه چې مستقل د دې سره نکاح حرام ده. دویم قسم محرمات رضاعیه ورته ویلی شي چې هغې کې صرف دوه زنانه ذکر کړي دي او احادیثو مبارکو کې راځي چې کمې زنانه په نسب کې حرامې دي نو هغه د رضاعت په رشتې سره هم حرامیږي. نو دویم قسم رضاعت په اعتبار سره محرمات رضاعیه، یو زنانه پردې زنانه ده، هغې سره د نکاح کول جایز دي، خو که چېرې ده د هغې زنانه پیرودلې دي، د خپله مور نه ده، نو دا اوس د ده رضاعي مور شوله، نو دې سره د ده نکاح مستقل حرام وګرځېدله. اوس په هیڅ صورت کې د ده نکاح د دغې زنانه سره جایز نه ده. او د دغې زنانه څومره لوڼه دي، مثلا یو هلک هغه د دغې زنانه پی وخوړل، نو د هغې چې څومره لوڼه دي نو د هغې ټولو سره د دې نکاح حرام ده. داسې نه ده چې کومې جینۍ سره یې پی خوړلي نو هغه حرام ده او د هغې نه علاوه نورې ورله جایز دي. نه، دا ټولې د ده رضاعي خویندې شوې چې دا زنانه رضاعي مور شوله، نو د هغې څومره لوڼه دي نو هغه ټولې رضاعي خویندې شولې، نو په هغې کې د یوې سره هم د نکاح جایز نه ده. اوس د سره خو نکاح حرام ده، خو که د بل رور دی نو د هغه خو دې سره رشته نشته دی، نو د هغه بل رور سره نکاح جایز ده. خو چې د کوم پی خوړلي د کومې زنانه نو د هغې د ټولو لوڼو سره د هغې نکاح حرام ده. یا یو جینۍ ده چې هغې د پردۍ د بلې زنانه پی وخوړل، نو د هغې چې څومره بچي دي هغه ټول د دې وروڼه خویندې دي، نو دغه جینۍ چې دا بارۍ جینۍ ده صرف د زنانه پی خوړل دي، نو د هغې نکاح د دغې زنانه د ټولو زامنو سره حرام ده. خو که د هغې جینۍ بله خور ده نو د هغې ورسره رشته نشته دی، د هغې ورسره نکاح کیدلی شي. نو دلته صرف دوه رشتې ذکر کړي دي، یو رضاعي مور
او دویم رضاعي خور. خو نسب کې چې کومې رشتې حرامېږي نو هغه د احادیثو مبارکو په رڼا کې هغه ټولې رشتې په رضاعت کې هم حرام ګرځي چې څنګه په نسب کې حرام دي نو هغه شان په رضاعت کې هم دغه رشتې حرامې دي. دا دوه قسمه محرمات په دې ننني سبق کې ذکر دي او بیا دې نه وروستو هغه محرمات ذکر کیږي چې هغې ته ویلی شي محرمات بالمصاهره. مصاهره دې ته ویلی شي چې هغې کې انسان واده وکړي، نکاح وکړي. نو اوس د خواښې شوله نو خو پردۍ زنانه وه تر دې وخته پورې چې ده د جینۍ سره نکاح نه وه کړې نو پردۍ زنانه وه هغه پې حرام نه وه. خو اوس چې ده نکاح وکړله نو د خواښې دا په ده باندې مستقل حرام شوله. نو دې ته محرمات بالمصاهرت ویلی شي. یا د دغې جینۍ بله خور ده د تر څو پورې دا جینۍ د ده په نکاح کې ده نو هغه په ده باندې حرام ده خینې. خو که دې له طلاق ورکړل او د هغې عدت بیا تیر شو، عدت کې دننه د بلې خور سره نکاح نشي کېدلی. یو کس ما نه تپوس وکړو یو کس یو ښځې له طلاق ورکړل او د هغې بلې خور سره نکاح کول غواړي نو وی جج ده ته وی چې ته به عدت تیری. نو ما ته عدت په سړي باندې که په ښځه باندې؟ ما عدت خو په ښځه باندې، په سړي باندې عدت نه وي. خو ده دا خبره غلطه اورېدلې او دی پوه شوی نو. د جج مطلب دا چې د هغې کومې له د طلاق ورکړي دي نو د عدت په دوران کې د هغې د نکاح یو قسم تعلق تا سره برقرار دی. څو پورې عدت تیر شوی نه دی نو د هغې د بلې خور سره نکاح جایز نه ده. نو عدت به تیر شي نو د هغې نه پس به بیا د هغې د بلې خور سره نکاح کولی شي. نو په دې کې چې کوم محرمات ابدیه دي نو د هغې ذکر اول کړی دی چې په هغې کې د ټولو نه مخکې حقیقي مور ذکر کړی ده چې د مور سره نکاح کول دا مستقل طور حرام دي. دویم په محرماتو کې د لور ذکر کړی دی. څنګه چې مور حرامه ده نو دغه شان د مور د پلار مور نیاګانې درجه په درجه ورپسې ځه نو دا ټولې حرام دي. بیا د لور ذکر یې کړی دی نو څنګه چې لور سره نکاح حرام ده نو بیا د لور اولاد بیا د زوی اولاد داسې ورپسې ځه د هغې ټولو سره نکاح کول حرام دي. په دریمه درجه کې د خویندو ذکر یې کړی دی چې د خویندو سره نکاح کول حرام دي. نو که دغه خویندې دا په مور کې شریکي ورسره امو سره نکاح حرام ده او که صرف پلار کې شریکي مور جدا یعنې میرانه خویندې دي یا پلار جدا دی یا مور جدا ده یو کس کې شریک دي یا په مور کې شریک دي یا پلار کې شریک دي نو دغه خویندو سره ټولو سره نکاح حرام ده. البته پلار د یو داسې زنانه سره نکاح وکړله چې د هغې سره لور هم ده نو هغه مور پلار واخیستله او دا لور خپل زوی ته په نکاح کړه نو د زوی سره خو دې سره رشته نشته دی، هغه پردۍ زنانه ده، نه پلار کې شریکه ده او نه مور کې شریکه. هغې سره نکاح کول جایز دي چې کومه پرکټۍ د هغې سره راغلي نو هغې سره نکاح جایز ده. خو د مور شریکي خور سره یا د پلار شریکه چې هغې کې شریک وي نو د هغې خویندو سره هم نکاح مستقل طور باندې حرامه ده. بیا د خویندو نه وروستو د تروریانو ذکر یې کړی دی چې د پلار خور ده نو د هغې سره هم نکاح حرام ده او که د مور خور ده نو د هغې سره هم نکاح کول حرام دي. دغه شان خورزې او ریرې دې ټولو سره نکاح کول حرام دي. او په آخر کې بیا د رضاعت دوه رشتې ذکر کړي دي چې یو مور ده او یو خور ده وایي دې دواړو سره هم نکاح مستقل طور حرام ده. حرمت علیکم حرام کړي شوي دي په تاسو باندې مستقل طور باندې همیشه دپاره چې چا سره نکاح حرام ده امهاتکم. امهات جمع ده د ویلی شي مور ته، امهات میاندې، امهاتکم میاندې ستاسو. نو چې مور سره نکاح حرامه ده نو نیا سره داسې ورپسې درجه په درجه باندې ځه، که د مور د طرف نه نیا وي که د پلار د طرف نه نیا وي د هغې سره هم نکاح حرام ده. وبناتکم او ستاسو د لوڼو سره نکاح حرام ده. نو که هغه لور وي او که هغه نوسۍ وي کړوسۍ وي داسې درجه په درجه ورپسې ځه د ټولو سره نکاح حرام ده. و اخواتکم د اخت جمع د اخت خور ته ویلی شي د خویندو سره نکاح حرام ده. نو که دغه خویندې سکه خویندې وي مور او پلار دواړه شریک وي یا صرف په مور کې شریکې وي یا صرف په پلار کې شریکې وي درېواړو سره نکاح کول مستقل طور حرام دي. وعماتکم او تروریانې ستاسو عمه ویلی شي د پلار خور ته، د پلار د خور سره هم نکاح مستقل طور حرام ده. وخالاتکم او خالاګانې ستاسو د مور خور هغې ترور ته خالا ویلی شي نو د هغې سره هم نکاح مستقل طور باندې حرام ده.
وبنات الاخ او لونه د رورو. نو د رور لونه هغه ورېرې شولې، د ورېرو سره نکاح مستقل طور باندې حرام ده. وبنات الاخت او لونه د خور یعنی خورزه. نو څنګه چې د تر او د ورېرې نکاح ناروا او حرام ده، دغه شان د ماما او د خورزه نکاح دام حرام ده. و امهات دای ځای پورې خدا ورشته د نسب په اعتبار سره ذکر کړي چې دا محرمات ابدیه دي او د دې سره مستقل طور نکاح حرام ده، په هیڅ صورت کې د دې سره نکاح جایز کیږي نه. نو د رضاعت په اعتبار سره چې کوم رشته حرام دي نو په هغې کې صرف د دوو رشتو ذکر یې کړی دی. و امهاتکم او میان دې ستاسو اللاتی هغه میان دی ارضعنکم چې تاسو ته پی درکړي دي. او د دې پیو دپاره موده ذکر ده 2 کاله یا 2.5 کاله. د امام مالک رحمه الله، امام شافعی رحمه الله او امام احمد بن حنبل رحمه الله د هغې مذهب دا دی چې تر 2 کالو پورې ماشوم د یو زنانه په اسکل، که یو ځلې اسکل او که بار بار اسکل، لږې اسکل او که ډېرې اسکل، نو دا د مور جوړه شوله، دا رضاعي مور شوله، نو د دې سره نکاح مستقل طور حرام ده. هغې دلیل د قرآن مجید هغه آیت مبارک نیسي چې کوم سوره بقره کې تیر شوی دی والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، چې میاندې به خپلو بچو ته 2 کاله پوره پی ورکوي. نو دا د رضاعت موده ده. نو حرمت د رضاعت هغې وایي چې ثابتېږي په 2 کالو کې دننه. د هغې په مذهب باندې که د 2 کالو د عمر نه یو ورځ ماشوم سوا شو او هغه د یو زنانه پی ورودل، نو دې سره حرمت د رضاعت نه ثابتېږي. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي هغې د قرآن مجید بل آیت مبارک په دلیل کې نیولی دی چې په هغې کې الله پاک فرمایي وحمله وفصاله 30 شهره، چې د دې ماشوم په ګېډه باندې اوچتول او بیا د پیو نه کټ کول د هغې موده 30 شهره 30 میاشتې دي. نو 30 میاشتو نه 2.5 کاله جوړیږي. نو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې تر 2.5 کالو عمر پورې یو ماشوم د یو زنانه په اسکل، نو دې سره حرمت د رضاعت ثابتېږي. دغه زنانه د رضاعي مور شوله او د هغې څومره بچي دي لونه دي هغه زامن دي هغې رونه خویندې شو، نو د هغې ټولو سره د دغې ماشوم نکاح مستقل طور حرام ده. او نو که 2.5 کالو پورې د 2.5 کالو نه پس یو ماشوم په اسکل د یو زنانه، نو په هغې باندې نکاح باندې څه اثر نه غورځېږي او حرمت د رضاعت په هغې باندې ثابتېږي نه. عام طور باندې کورونو کې ماشوم وجاړي، د هغه مور هغه چېرته په کار کې مصروف وي، روټۍ پخوي، سالن پخوي، کپړې وینځي، د کور په کار کې مصروف وي، بله زنانه راپاسي هغه سینې ته واچي او هغه له پی ورکي. نو دی کې احتیاط کول پکار دي، ځکه دی کې بیا د رشتو مسله راځي، هغه رشتې بیا حرامېږي. مثلا چاچي ورله پی ورکړل او بیا د رشتې خبر راله د هغې لونه دي او مور پلار وایي چې دا ورېرې وله په نکاح باندې اخلو او د بل طرف ته د ماشوم پیس کلی دي، د رضاعت په وجه باندې دغه د تره لونه په ده باندې مستقل طور حرام دي، ځکه هغې رونه خویندې دي. نو بیا په دې باندې ګواهان مقرر کول پکار دي چې کومه زنانه پردي ماشوم ته پی ورکړل، نو په هغې د 2 کسان ګواهان مقرر کړي او ودې وایي هغې ته چې د فلاني ماشوم له ما پی ورکړل، ځکه خو ماشومان دي هغې خو د څه نه خبر نه دي چې هغې لوی شي، هغې ته خو پته نه وي چې زموږ د چا سره د رضاعت رشته ده. نو چې هغه ګواهان مقرر وي، نو که د دې سره د رشتې څه خبره په خپل منځ کې کېږي، نو هغه ګواهان به ګواهي ورکړي چې هغه فلانۍ زنانه خو موږ ته ویلي چې ما د ماشوم له پی ورکړي دي، نو تاسو چې دا کومه جینۍ ورله غواړئ نو دی رضاعي خور ده، لهذا د دې نکاح ورسره نه کېږي. اوسو ګواهان نشته دی، یو زنانه یو ماشوم له پی ورکړل او بیا هغې لوی شو، د هغې د رشتې خبره شروع شوله خو ګواهان نشته دی، هغه زنانه وویل چې ما د 2 ماشومانو له پی ورکړي دي، لهذا د دې حرمت د رضاعت ثابت دی، نو د دې نکاح صحیح نه ده. داسې مسله نبی علیه السلام په زمانه کې پیښه شوې وه. نبی علیه السلام
هغې کې نکام شوې وه. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې احتیاط په دې کې دی، اگر چې ګواهان نشته دی خو احتیاط په دې کې دی چې ته دا ښځه د خپل ځان نه جدا کړې، دې له طلاق ورکړه. د هغې دواړو په منځ کې جدایي راوستله. نو احتیاط په دې کې دی چې کله خبره په شک کې پریوځي نو بیا هغه رشته هغه نکاح کول نه دي پکار، او که نکاح شوي نو احتیاط په دې کې دی چې هغه نکاح دې ماته شي، ځکه که حرمت د رضاعت د دې ثابت وي نو دې به ټول عمر په ګناه کې مبتلا وي، ځکه نکاح صحیح نه ده. نو په دې کې احتیاط کول پکار دي او په دې باندې ځان پوهول پکار دي چې چا سره نکاح کول جایز دي، چا سره نکاح کول دا جایز نه دي. نو څنګه چې په رضاعت کې مور حرام ده، رضاعي مور سره نکاح کول، نو دغه شان د هغې څومره لوڼه دي هغه د دې ماشوم خویندې شولې، رضاعي خویندې شولې، نو هغې سره نکاح کول حرام دي. حرمت علیکم حرام کړي شوي دي په تاسو باندې امهاتکم حقیقي میاندې ستاسو. مخکې میرانه مې ور ذکر کړې وه چې هغه حرام ده، اوس حقیقي میاندې ذکر کړې چې دا په تاسو باندې حرام دي. وبناتکم او لوڼه ستاسو، واخواتکم او خویندې ستاسو، وعماتکم او عمې ستاسو د پلار خویندې تروریانې، وخالاتکم او د مور خویندې تروریانې خالاګانې، هغې سره هم نکاح حرام ده. وبنات الاخی او لوڼه د رور ورېرې، د ورېرو سره نکاح حرام ده. وبنات الاخت او لوڼه د خور یعنې خورزې، د هغې سره هم نکاح حرام ده. وامهاتکم اللاتی او ستاسو هغه میاندې ارضعنکم چې تاسو ته پیدا کړي دي، نو د هغې سره هم ستاسو اوس نکاح مستقل طور حرام ده. څنګه چې د حقیقي مور سره نکاح حرام ده، دغه شان د رضاعي مور سره هم نکاح حرام ده. واخواتکم او خویندې ستاسو من الرضاعة د رضاعت نه، چې هغه ستاسو رضاعي خویندې دي، نو د هغې سره هم ستاسو نکاح حرام ده. حرمت علیکم امهاتکم حرام شوي دي په تاسو باندې میاندې ستاسو، وبناتکم او لوڼه ستاسو، واخواتکم او خویندې ستاسو، وعماتکم او عمې ستاسو، وخالاتکم او خالاګانې ستاسو، وبنات الاخی او ریرې ستاسو، وبنات الاخت او خورزې ستاسو، وامهاتکم اللاتی ارضعنکم او هغه میندې چې تاسو له پیدا کړي دي هغه هم حرام دي. واخواتکم من الرضاعة او رضاعي خویندې هغه هم په نکاح اخیستل حرام دي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمته.